محبت کی تم رزور مانو لی دلے او چر تک سنڈا دمی خیرور आपको कैसे लग रहा है मेरी वीडियो में आकर? बहुत खुशी का बात है, बहुत अच्छा लग रहा है। अजमत खान है। अस्सलाम वालेकुम, ज़ैम सासुरोर अजमत खान इमरान खान वादे कले रागली उद गिर से कोर्ट रागली सू लॉकडाउन दे आयशा वजह खुदा से दा चख्तम डर जात गड़ शिविर ख्याल हम दे आओ दगत में जवाब वे ले दे चाचा यासीन उस्ताद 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 वो सवाई खपूरा यासीन खान से बदे अर्थ बंदी का ना लगा खत्म लॉकडाउन दे आज मन खतगड़ शिवि दे वक्त के हां इन दाऊ बोले न दे वक्त के वाला खपूरा हां पूरा इज्जत उदास है जो उबे खुखते में बोला पेप्सी रहा हूँ हाँ और जो गर्मी उबे खुखते में बोला चेहरा हूँ लेकिन तगम पूना बोलता हूँ पूना पूना बहुत तो बोलो मम्मा खबर तो लो जो खान से हम बस ताले लड़ बंदे ले मर खुदे मर आधा स्टाउ मर जाए आधा समंग मर जाए टूल दे ताले दर की ना दागी मर जाए سم دغه ولا کوچ موږ د اختواړی کې مزیدار سم قدر او عزت هغه به وېسته خبرې چې د اختواړی موږ کې دونه بعد به موږ بیا سره راځي راځي او بلا خبره بلا خبره ابل زرا موږ راغلی مو عمران تقریبا 12 بجې باندې واپس به زه عمران بوله مون جانگیر باغی خپه شو نو جانگیر راغلی او عمران دغه کله او جرمانه کله چې جرمانه کله هغه می جرمانه کو خپ او روټه 2 کیلو ته ګډ غوا غته ستو په لږه تا ته غو پدل چې بګره کو ताजा कपड़े जमा किया रखा है गड़ना बेकार ना करो लगे रे ना ना आलू मंगा रे बस लगे रे सड़ा लगे रे یاسین خان خپل خیر خیریت راول سیدی شکر ته تکلیف هوته نو ولې لار خیر لس منټه لار او خو تکلیف هوته نو بیره ما داس یو بغ می یو بغ دی ویزه بغ دی ویزه ته بس کی چه بس کی لغه ډیره زیاته شکریا دا کوم چې تا تاسو سینه نن د کاوې د کول ساتو کو او رااله مستاسو ډیره ته خوشاله و بات انی به یاسین خان چې دا یار دوست د کسب یاد کنه یار دی یو خود کار دی دکار دکار اوس اسی اسی کلا اسی اسی کلا اسی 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 کلا نور خو پوی کلا کانی کر خدی وشت دا یو شیر پکړه لیکه سو ورځ په عظمت ته ډالې یو یو ورکوټ کلیپ ته دا شیر کنه او کله لاینو نه ای ته شیرو نه ای ته غزلی نه به شیر وروت کلیپ کلیپ جرګې مې ډېرې وکړې خوشنای نه منی جرګې مې ډېرې وکړې خوشنای نه منی وی ډېر خلک په جرګشو دی چای نه منی چای نه منی وی طبیعت د ماشوم غونت نازک ته طبیعت د ماشوم غونت کې نازک دی خبرې پستی دی زړه کلک ته او خبرې پستی دی زړه کلک ته دا یار له نه دی اوجرا نه دی بیٹک ته دا یار له نه دی اوجرا نه دی بیٹک دی مخرا دیګه حد دی حد دی بالکل وا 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 چرچمو والا شعر مارے نہ چرچمو پٹی کے نو خو نو خو نو اور دا سے خو نو خو یاسین خان راغلے رے او زمان خط غڑ شوی دے عمران غڑ شوی عمران خبر لے والا کی خاص نخرے کی اور بچی لگا مت شوی نہیں کنے بس بے ہاسی ہوا مت تموے سنگو راضی جختہ واڑو کو او د کور زخه پکې دا کوټ به دا ولا چې دا 200 یورو دی ته 170 او کنه څه دې څه دې څه کې پاتا وا دا څه ګوره یاسین ګوران ته دا چې نا دا چې دا چې ورلو دا وختوم د قصې پرې روان شي کنه بیا به دې سوې یا بالکل زدرې تا وې عظمت خو په ما دران ये लगा मजाक बात
نا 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 در سر نا والا آگ تو تب لگے گی جب ہم کسی کے ہو جائیں گے جی تو حال درو جی نہیں سی کرو دل تو مروی اب خو بدا کی تو خوخ دی پخورا کی وعدہ بابی من خبره تاسو ته دی وخت کو چې دا چې دا غټمنا چې کنه دلته کې یورپ کې دا چې سا غټمنی کنه د جانگیر صاحب کور والا تم او د عمران صاحب کور والا تم ما بیا کنه بابی ګانو چې چا دی او روج مرتبخي او وحب مرتبخي او الته ورته کار نورې وختم ورته جوړېږي او امیر مې لګیا کړی دی او زه ورته صرف تاوېږم راتاوېږم او ټول کار به وکړم نو راځئ چې ته نن څنګه پروګرام کوي امیر خان مونږ له څنګه چاولې او هر څه پخوي امیر خان څنګه هر څه به انشاءالله راځي کورمه به ښایسته وي او سلاد چکنی هر څه بس دی او چاټ به هم ورسره وي هلته خو کار شروع دی که نه خوراک باندې کار شروع دی خو هغه دغه به ورته ته په جوړه دا خو به فصل کې دا به بیا د ویښتو جوړولو نه بعد پته لګي چٹنی پہ سر کے زمانے سر نے چٹنی جوڑا کرے گا دا خو دې په مکمل حد کړی دی یار مړه یو کټ مټ خو به مې ورته لګولیو دی ویښتو کې چې یار یو گنجی دې کھڑے دی را سړی په لوړ زیاتی مخانه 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 باقی شعبوں کی طرح یہ بھی ایک شعبہ ہے جیسے لوگ پور کے خالق دا پاکستان ڈرامہ اور دیتیا شوقین دی بس کچھ کم گوٹ لزے پاکستان ڈرامہ بلے گا محبت کی دم رزو مانو لی دلے او چر تک سنڈا دمی خیرور ما جماعت السلام علیکم وعلیکم السلام استاذ سرور یاسین خان مخاطب نام خیر عظمت نیز دکوی خو ټولو ته زما دا میسج دی ارزه کیه کنه یو خدا کورونا د لاک ڈاون حالات چلیږي سونه چې خپل مرګورو سره سونه د خپل هدا پر سونه منډه ترړه خدمت کولې چې ټولې کاي باقي د مار سره چې د څه وخت چې هغه ډیر له کار کارون نه کې بیروزګار دي د پیسو د خرچوي نو په دې لګا لږ هر څه چې وي د کور د خرچې د پاره څه کولې شي نو یو من سره مدد کوي هلپ کوي یار کوم میسج وات یار اټس ګډ میسج برو بالکل مدم شیر آج پہلی بار میری ویڈیو میں چودھری آ رہا ہے چودھری کیا ہے ٹک ٹاک
आपको कैसे लग रहा है मेरी वीडियो में आकर? बहुत खुशी का बात है, बहुत अच्छा लग रहा है। अजमत खान है, अजमत खान मेरी वीडियो देखो, समझ नहीं आते लेकिन ये प्यार देखो, मोहब्बत हो तो ऐसी समझ भी नहीं आती लेकिन देखता यार। आटा गुनेगा جانگیر خان تلے او دیوانہ بس وسرانے کو با بالکل منگا غیستے او دے دیکھ مارا غیستے او او ما غیستے او تجھ اس گوے کنا آ نو جانگیر خان تے برابر ارت برابر ارت برابر ارت برابر ہاں جرا تو کلی اندر عزت کا ماشاءاللہ خوشا رکھو میں مندرا نو وا کا غیستے میں مندرا شکر وا کرے دے نماز کرے ہاں سبانہ نو بس ارت شروع دی وس بس چاٹ کو ما یاسین خان راشد پاکستان نہ راغلے او او منگے ڈیرے چا تمانے نہ کو روٹے ولے سے لگے معمولی ہو جاتا ہے بس دار اور کوٹے منے غلے یا تاسے پگاڑ دا ہمارے قبول کے مننا تا سڈیرا مننا دے دی تول گروپ چے سونو دل تکی او اللہ خوشحال او باد دار او شکر در الحمدللہ خاص ہستا گپ شپ دار کا پوری پارٹی مرگتیا او پخلے من چاتے ہیں بس وس منگا روٹے خروٹے زیادہ مننا دے ویڈیو تو انشاءاللہ دبل ویڈیو پر منگلا راکی اجازت اللہ پامان